تاسو به فکر کوئ چې دا جنگ د چا ده؟ دا نور څوک نه دي، یو زیم غلام جان او یو زما ښځه ده ګل مکۍ. زمونږ روزانه هم دغه حال، مونږ په مینه واده کړی. د واده نه مخکې زمونږ یو بل سره ښه مینه او محبت و. چې دا ستا آواز واورم که نه یاره، بس داسې بیا رنګین رنګین خوبونه وینم. دومره دې آواز خوږ دی. خود واده نه وروستو ما ته ډېرې خبرې مه کوه، چې داسې در باندې زور کوي که نه بله ښځه ځان له وکړه. په خیر خو راغلې که نه، څه تکلیف خو نه لاره کې؟ او مننه، شکر په خیر راغلم. او دا ته ولې وهم کره بیخي راځې نه؟ زه څنګه در شم، خاون مې را سره سروپه ورانه شوې ده، هره ورځ راته دوه نیم سوه خبرې کوي، نو زه څنګه در شم؟ یا خورې، دا بالکل هم د پیرانو او د اثر وجه ده. په دې کامه کې یو ملا دی، هغې له یې بوزه څه سخت تعویز به ورله ورکړي او بالکل به روغ شي. ښه، د هغې ملا لنډې په شان. نه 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 خورې، ملا لنډۍ دې ورک شي، دا د ملا لنډې رور دی، داسې تکړه دی چې هر مرض یې بس سخت تعویز درله کوي او الله دې ښه کوي. سم آل راونډر دی. دا خو به زه سبا ورشم او دمو دوا پې وکړم، خو چې الله مې خاوند جوړ کړي. او که نه خواره شي، ته ورله سبا ته بوزه. ښه، نوره څنګه یې؟ صحت دې څنګه دی؟ ته کښېنه او زه به درته چی راوړم. ښه، چی خو به دې هسې په لاره کې نیز کوي. څه مشکل لري بیبي؟ ملا صاحب، زما دغه مشکل دی چې خاون مې را سره هره ورځ جنګ کوي، هره ورځ راته دوه نیم سوه او درې سوه خبرې کوي، نو زه څه وکړم؟ بس نورې زه درته وایم، غوسه به هم ډېره کوي که نه، بد ورځ به هم درته وایي. زیاتره به تاته وایي چې ته چپ کښېنه او ما سره خوله مه وخه. بی ملا صاحب، بالکل دې ټولې خبرې صحیح دي، همدغه حال شروع دی. اوس په خدای به شي او په تا به شي، څه دم و دوا راله وکړه. بس ته بېغمه شه. یو دقیقه، دا تعویز به والې او چې کله دې خاوند راغی کور ته او د سره یې جنګ شروع کړ، نو ته به یو بل نه ده دېخي لاس دې غاښو لاندې به کېدې او زور به ورکې. چې هغه څومره بد ورد وي، ته به دې ته زور ورکې، نو د هغې پیرانو ته به زور ورشي او هغه به د هغه نه پاسې ولاړ به شي. انشاءالله روغ و جوړ به شي دا واله. سمه ده ملا صاحب، دا واله تاسو شکرانه. څنګه راته ګورې نیغه نیغه؟ یو خو د ځای دماغ خراب دی، یو تم راته مه ګوره. غلی مه کښېنه که نه، زه یم څنګه اوس غلی ناست یې؟ خوله چینګه چینګه مه کوه، خوله مه خوځوه، همداسې غلی کښېنه.
په سړیتوب باندې خو نه پوهېږي. تا نه خو زه نور تنګ ته راغلم، بده م وکړه چې تم کولې. د دې نه مې چې بله ښځه کړې وه ښه به وه، لیونۍ دې کړم. دا د خلکو هم ښځې که نه، که یوازې ما ښځه کړې ده، دا خلکو هم ښځې کړي که نه. اچا رښتیا ویلي مینتوب پکې نشته دی، بس هما درې ورځې مینتوب وي. خوله خوځوه ما، خوله مه خوځوه، درې ورځې مینتوب وشي. جانو ته ویلې کې مېسې دا خبرې به دې کولې، اوس راسره خوله واخلې. وی وی نو وی وی نو د ماشومانو مور مې نه وي که نه، او داسې یو بوکس مې درکاو که نه چې د دې کوټې نه مې درته اخوا غورځولې او که نه. خدای دې تا رانه والي او یا دې خدای درنه ما والي چې بس تا نه خو زه خلاص شم، تنګ ته خو درنه نور رالمه. لچې درکې لکه دب را پیدا شوی دی، دومره ډول او سورنی دی او ډنګېږي نه. زه پاسه منډه ډوډۍ راوړه. چې دا ښځه مې نن څنګه غلې وه، ته مړه خو چې لیلوي څومره ښه ښځه یې ده، پرون به یې دماغ خراب و که نه. خیر دی که یو دوه خبرې درته وکړي، ته صحیح نه یې. ملا صاحب ډېره زیاته مننه، هغه تعویز خو کار وکړو، بس چې څنګه مو ویلو ما به د هغې غاښ لاندې کېښوده، او به چې خاوند به مې څومره خبرې م راته وکړې بدې ردې ویلې، او ما به دې ته زور ورکاو. اخر کې م چپ شو او بیا په مینه راته ویلې، وایي منډه که ډوډۍ راوړه. خدای ښه وکړي. ښه ښه ډېره ښه ده. ملا صاحب اوس یو بل مشکل هم دی، زما اولاد نه کېږي، او زه وایمه چې د دې دپاره دې م کوم دم و دوا راته ښودلې وه، نو ښه به وه. ښه دا کار به دې وشي بیبي، خو ته داسې وکړه چې ته پاسېږه او دا پرتوغاښ کلاو کړه. څه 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 دې ویلې؟ دا ته چې کوم فکر کې که نه، هغه درته نه یادو، آرام اوسه. مطلب مې دا دی چې د باندې لاړه شه او هلته ونه کې پرتوغاښ تلل شوې، هغه کلاو کړه چې زه درته د هغې په مطابق تعویز ولیکم، ځکه چې ستا په نس باندې چا تعویز کړی او ستا نس یې کلک کلک تړلې، ځکه ستا اولاد نه کېږي. نو ته هغه کلاو کړه او بیا راشه، ما به تعویز درته جوړ کړی. همدا به یي نو د دې خدای سر خاورې کې دا خو ونه نه ده، خو زنبور کې دی دا. ما نصیب یې نهدي کلک کلک تړلې ده، چا په تړلې درې دا سختونه دي. دا به یو میاشت کې په اوبو کې بلچې او سکې به، او دا تعویز به په سره ټوټه کې تاو کړي او د مټ نه به یې وتړي، انشاءالله اولاد به دې کېږي. دا واله او شکرانه چې کوم دی هلته زما چڼې ته ورکه، ښه او ځکه بیا د تعویز اثر نه کوي، یعنې ما درنه نه اخوستې. مزد دا واله. ښه ملا صاحب، وی زه خو هم غټه کمکله یم، هغې خو زما پرتوغاښ نه یاداو که نه، هغې خو دا پرتوغاښ یاداو.